که څه هم اسلامي امارات په تیرو څو باندې دونیمو کلونو کې په وار وار له نړیوالې ټولنې څخه د تعامل او رسمیت پیژندنې غوښتنه کړې او د دوحې له هوکړې سره سم یې دا د ځان مشروع حق بللی، خو له دې هر څه سره سره دغه کشاله لا هم همداسې په خپل ځای ده. تازه د اسلامي امارات زعیم د کوچني اختر د رسېدو په مناسبت په خپل اختریز پیغام کې یو ځل بیا له نړۍ سره د تعامل او د ډیپلوماټیکو اړیکو د جوړولو غوښتنه کړې. په دې پیغام کې له هیوادونو غوښتل شوي چې د دو اړخیز درناوي او د اصولو په نظر کې نیولو سره له اسلامي امارات سره د متوازن او اقتصاد محوره سیاست پر اساس ښې اقتصادي او سفارتي اړیکې ټینګې کړي. د سیمې له ټولو ملکونو سره د اسلام د مقدس دین په رڼا کې د متوازن او اقتصاد محوره سیاست په چوکاټ کې پر مخ ځو. له ټولو سره ښې سفارتي او اقتصادي اړیکې غواړو. هغوی هم د افغانستان امنیت، ثبات او پرمختګ باید یو فرصت وبولي او لا هم ښې اړیکې راسره وپالي. سرپرست حکومت له دې وړاندې نړیواله ټولنه او په تیره بیا امریکا په دې ننګولي چې ګواکې د دوحې هوکړې خلاف یې د رسمیت پیژندنې او تعامل په برخه کې خپلې ژمنې نه دي عملي کړي، خو بل پلو په دې موده کې د امریکا بېلابېلو چارواکو رسمیت پیژندنه هغو ژمنو سره تړلې مسله بللې چې دوی یې سرپرست حکومت پر نغز او نعملي کېدا تورنوي. خپله طالبانو چې په دوحه کې کومه پرېکړه د خلیلزاد سره او د غربي نړۍ سره د دنیا په حضور وکړي، د هغه د نه عملي کولو له اثره دی چې د طالبانو نظام په رسمیت نه پیژندل کېږي او طالبان هم په خپل کړنو کې د مثبتو تغییراتو لاره نه هموروي. د ولسونو له ادرسه مشروعیت د نجونو په وړاندې، د خویندو په وړاندې د کار او د تحصیل دروازې نه خلاصول. خو له دې هر څه سره سره د دې ستونزې حل لاره څه ده؟ د چارو د یو شمېر شنونکو په باور له افغانستانه د ترهګرۍ د پراخېدا ویره او د بشري حقونو رعایت هغه دوه لویې مسلې دي چې د سرپرست حکومت له ډاډ سره سره نړیواله ټولنه ترې اندېښنه لري. دوی وایي اسلامي امارات ته پکار ده چې په واقعي ډول په دې تړاو ټولې هغه اندېښنې ختمې کړي چې د رسمیت پیژندنې او تعامل په لاره کې خنډ دي. دو موضوع عمده پیش جامعه بین المللی به نظر من هنوز وجود داره که باعث شناسایی امارات اسلامی از طرف دنیا نمیشه، علی رغم پیام های آشتی جویانه که صادر میکنند رهبران امارات اسلامی. یک مسئله قطع ارتباط طالبان با گروه های حراس افغان در افغانستان در سطح منطقه است و مسئله دوم قوانین سختگیرانه که به زعم جامعه بین المللی در تضاد با معیارهای حقوق بشری و مسئله حقوق زنان قرار دارد. من فکر میکنم تا زمانی که در این دو زمینه جامعه بین المللی قانع نشود که در طالبان و سیاستهایشان تغییر رونما شده، من فکر نکنم که امارت اسلامی از طرف دنیا به رسمیت شناخته شود. باور داده که نړۍ د سرپرست حکومت پر وړاندې له خپل دفاعي حالت راوځي او د عملی کړنلارو پر اساس له افغان حکومت سره د نړۍ د نورو هیوادونو په څیر چلند وکړي، او په ورته مهال که سرپرست حکومت هم د بشري حقونو ورته هغو لویو مسایلو کې له انعطافه کار واخلي چې نړۍ د شرط په توګه مطرح کوي، لرې نه ده چې په نږدې راتلونکي کې د رسمیت پیژندنې مزل را لنډ شي.